زادة ويو بورد مانسيرا هذه نزاتا تاسكول مانسيرا كتير شجع كورا لانيتا غير خستا نزارا دا لانيتا كورا مانسيرا بتجي جنتا استخباري كورا نطول مانسيرا بتجي جنتا استخباري من جاها سارتا كمونغ لاردو خستا بدا باداخ كارشي كورا دې سپتم منسر ټوله بدی پرته ده ګوره زه لږه چې اوس روس کې کنه نو زین بدی د مشي ګوره دې ځګې نه دا ماشومان نالو ور لالا په شکر کې چې په خای خسته غونډه کې اور دې ځګې نه نه کار بچي انته نه دې ځګې نه دا ګوره خسته ځنګلي د لوکیشن تاسو ته ښکاری ماشا الله ډېر زبردست لوکیشن ده نا دلا دور څخه ولي نا وړو راغلي نن د سکول چټیا نیو شو دا موسم تاسو وینئ جنوري ده بارون لانه دي شي ټیم یې ولې خپ کافي مهنت کړې ده دا ګوره پوره منسیرا تاسو ته ښکاري منسیرا بادي مامو ګوره بنار ګرځي